بسم الله الرحمن الرحیم د ایڈوانس ایکسل کورس راځم یاسر علي او نن به وایو لیکچر نمبر یعنی فارمولا نمبر 4 تر شوي کلاس کې په لیکچر نمبر 2 کې مونږه سټاک منیجمنت وذ پروفټ اور لاس فارمولا کړی و د هغه منیجمنت فارمولا شوی و تاسو دا کلاس آلریډي کتلی و چې په دې کې مونږه سیریل نمبر آیټمز کوانټیټي ریټ اماونټ دا پرچیز والا خبره کوله مونږه کوانټیټي ریټ اماونټ بیا د سیلز کوم چې مونږ خرڅ کړو هغه کوانټیټي ریټ اماونټ دا و بیا کلوزینګ سټاک هغه سټاک چې کوم زموږ سره کلوز شوی او پاتې شوی نو هغه سټاک کوانټیټي او د هغې اماونټ مونږ لیکلی و د هغې مونږ پروفټ اور لاس راایستی و په مطلب پیګرز کې که تاسو وګورئ 35,000 زموږ سره پروفټ شوی دی په دې ایل سی ډي کې په دې یو کې زموږ سره تاوان شوی دی ماینس 1800 مین چې 1800 روپۍ زموږ سره تاوان شوی ماینس کې راغلی دی دې کې زموږ سره که تاسو وګورئ نه تاوان نه ګټه شوې ده نننۍ فارموله هم دقه پروفټ اور لاس فارموله ده خو چې موږ ته وښیي چې په دې کې پروفټ شوی دی او په دې کې لاس شوی دی یعنې موږ ته ولیکئ چې دا پروفټ دی پی آر او اف آی ټي داسې موږ ته ولیکلی شي چې دا پروفټ وشو دا دې کې لاس وشو د هغې لپاره زه داسې کوم چې دې نه لیفټ سایډ ته زه لیکل وکړم نو چې دې نه لیفټ سایډ ته زه لیکل کومه زه بلته کې راشم انزرټ ته په انزرټ کې به راشم زه کالم ته نو یو کالم بلته کې څه شي کریټ شي څه چل وشو یو کالم کریټ شو چونکې که تاسو وګورئ زموږ څه دا آلریډي کلر ورکړی شوی دی ته دا کلر به دې نه زه لرې کړم نو فارمیټ پینټر مې راواغست په دې مې اپلای کړو دا دې نه ختم شو ټیک ده دلته کې زه څه لیکم په دې ځای کې زه لیکم پروفټ اور لاس هم دا لیکل کوم کنټرول سی کنټرول پلس وي همدا خبرې زه لیکم دلته به چې ما ته ولیکلی شي چې دلته پروفټ وشو لاس وشو او د هغې روپۍ آلریډي مخامخ هغې ته هغه د لیکلی شوي دي نو زه فارموله سټارټ کړم دې دپاره څه معلومه و چې موږ ته وښیي چې پروفټ شوی دی یا لاس شوی کمپنیانو کې ډېر زیات اهم فارموله را په کار راځي نو زه به ولیکم چې ایکول ټو اف کنډیشن دی که نه چې په کوم وخت کې پروفټ وشو په کوم وخت کې لاس وشو دا غونډې خبرې دلته کې دې کې کېږي اف دلته کې به زه راشم کم اماونټ سلیکټ کلوزینګ سټاک اماونټ یعنی مطلب زما دا زیاده مې سلیکټ کو هغه اماونټ چې کوم موږ سره پر دکان کې پروت دی پر کمپنۍ کې پراته دي دا څیزونه دا پروډکټس پراته دي پر کمپنۍ کې نه دي خرڅ شوي نو هغه هم مطلب موږ به حساب وشمارو به که نه هم موږ اخیستې دي نو سلیکټ کلوزینګ سټاک اماونټ بیا کامه دا مې سلیکټ کړو بلکې سوري پلس د دې څه به جمع کوو څه به ورته جمع کوو چې کوم څه موږ خرڅ کړي اب اوس جمع کوو نو چې کوم څه موږ خرڅ کړي نو سلیکټ سیلز اماونټ سیلز دا کالم رو ده که نه په دې کې بیا اماونټ زموږ سره دا یو کالم راغی نو زه به څه وکړم زه به سلیکټ کړم دا یو کالم ټیک شو یعنی مطلب اماونټ پلس دا اماونټ کلوزینګ سټاک والا اماونټ پلس سیلز والا اماونټ دواړه مې جمع وکړه دواړه زموږ سیل شوی دی ښه زموږ خپل سر پروت دی دغه سیل چې شوی دی هغه دی دواړه به څه کړمه جمع کړمه کنډیشن مې لګولی اف که دا دواړه جمع شو که ګریټر دین وي د څه شیز نه مونږ چې د څو نه اخیستی وي د هغې نه سلیکټ پرچیز اماونټ ځان پرې فارموله پوه کړئ ښه انتهایي ایزي ده داسې کار وشو که چرته کې زموږ سره دا دواړه مونږ جمع کړو دا مونږ چې خرڅ کړلي کومه څه پراته دي که دا دواړه زیات وي یعنی د دې پرچیز نه مونږ چې کوم په کوم ریټ اخیستی یو د هغې نه زیاتې روپۍ زموږ سره رالي نو څه چل شوی دی نو کامه کاره خبره د پروفټ شوی دی ګورئ یو څیز دی ما واخیستو په 5 روپیو خرڅ مې په 10 کړو نو 5 نه 10 غټ شو که نه نو چې کله ته غټ شو 10 نو دغلته زمونږ پروفټ شوی دی او که داسې نه نو بیا اف زه به اف بیا ولیکم دې ځای کې هلک به داسې راشم دا موږ ته داسې غټو شي فارموله ځکه دې ځای کې موږ سلیکټ کول اوس اماونټ په کار چې موږ اماونټ سلیکټ کول دی کې بیا واپس دوباره خو زه به داسې کار وکړم چې دلته کې به راشم په دې ځای کې به زما مطلب دا بیا سلیکټ کول دي دا سټاک والا اماونټ خو چونکې موږ فارموله غټه ده نو دې ځای کې ته راوغوښتم نو زه به داسې کار وکړم چې زه به سلیکټ کړم په دې ځای کې کې پایپ دا کې راځي که نه کې والا او دا څه راځي پایپ کې پایپ مین کې پایپ
دا زموږ سره دا ځای سلیکټ شو ښایي دا ځای کوم چې دا سټاک دا کلوزینګ سټاک اماونټ په ځای سلیکټ شو د دې سبب بیا پلس کو څه شی ورسره پلس کو اماونټ دا به ورسره پلس کو سیلز والا اماونټ بیا به داسې ووایو که چېرته کې دا لیس دین وي یعنې کم وي د څه شیز نه زمونږ د پرچیز نه د پرچیز سیل نه نو ته ورته ووایه چې په دغه وخت کې زمونږ لاس وشو لاس تاوان شوی دی ښه ښکاره خبره ده مونږ چې کوم څیزونه خرڅ کړي دي د هغې روپۍ کمې دي او په کم چې مونږ اغوستی وي د اغوستو روپۍ زیاتې دي نو مثال زموږ سره یو څیز دی مونږ اغوستی دی په 10 روپۍ او خرڅ مو کو په 5 باندې نو تاوان وشو که نه داسې کار نو لیس دین ځکه مونږ استعمال کو اوس کېدای شي په خپل سر مونږ ورکړی نو مطلب دلته یې به داسې زه ولیکمه K5 mean closing stock amount یعنې زه به دا ځای سلیکټ کړم دا یو ټیک شو بیا به زه ولیکمه پلس سیلز اماونټ که دا برابر وي نو ایکول ساین مې ولګاو که څه وي که برابر وي د څه شي برابر وي د پرچیز اماونټ داسې کار دلته کې وشو چې لکه فار اگزامپل زمونږ چې کوم څه اغوستي دي او کم هم چې خرڅ کړي هغه دواړه ریټ یو شانتې راغی نو ښکاره خبره نه ګټه او نه تاوان یو څیز دی فار اگزامپل مونږ واغوسته په 5 روپۍ باندې او په 5 روپۍ هم خرڅ کړو نه ګټه وشو نه تاوان وشو دلته به څه ولیکم چې نو پرافټ آر نو لاس نو پرافټ اینډ نو لاس داسې کار وشو ټیک ده ډبل کوټ بریکټ کلوز کوي یو دوه درې بریکټونه سٹارټ کړل کنه درې باندې بل تک کلوز کو دا ځای انټر کومه صحیح شو دا حالت کامه پاتې شوی دا خطا سو ګورئ دلته به زه ولګوم کامه زه به دا انټر کوم بیا هم څه ایشو شته چېرته کامه پاتې شوي څه دګین کې سوري دلته کې زمونږ نه پاتې شوی دی اپ ښه دلته کې لاس نه پاس اپ پکار دی که نه بریکټ په سټارټ کم بل نو اوس درې بریکټونه کلوز شو ښه دلته په هر یو کې دلته موږ وایو ملټیپل اپ یا نیسټډ اپ وایو په یو اپ کې دننه بل اپ وي دا زه کله انټر کم دننه راغی پرافټ په دې کې پرافټ شوی څومره پرافټ شوی دی 35,000 روپۍ پرافټ شوی دی بقایا بلته کې زه کنټرول پلس ډي کما کنټرول پلس ډي څه مطلب شو په دې ځګین کې لاس شوی دی څومره لاس شوی دی 1800 روپۍ لاس شوی دلته کې مونږ ته تش ماینس 1800 خو خدا لاس دا دې مونږ ته رانغی چې لاس شوی دی څومره شوی دی دا شوی دی پرافټ شوی دی څومره شوی دا شوی دی نو پرافټ اینڈ نو لاس نه ګټه نه تاوان 0 روپۍ ځکه دلته کې مونږ ته راغلی دی ښه چې نه ګټه شوی دی نه تاوان شوی دی نو دې نه مونږ ته راغی څه شي 0 راغی نو په کمپنۍ کې مونږ زیاتتر د میاشتې یا د ورځې یا د هر څه د خپل مونږ چې کوو چې آیا مونږ سره پرافټ وشو لاس وشو پرافټ کې روان یو لاس کې روان یو نو انتهایی اهم فارموله را په کمپنۍ کې ډېر زیات په کار راځي دا کورس ما خاص کر د کم چې اوورسیز دي هغه په هر ملک کې دي نو هغه په چوایس باندې شروع کو هغه بار بار ویل چې موږ تاسو کورس شروع کړئ نو هغه د لپاره ډېر اهم کورس دی تاسو خامخا زده کړئ څه ایشو هم وي بالکل اوپنلی تاسو کمنټ سیکشن کې میسج کولی شئ او که ویډیو مو خوښه شوي نو لایک یې کړئ چینل سبسکرایب کړئ نن پورې همدومره کافي ده